For more video, do subscribe Khan Tutorials. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د شپږم کلاس کمپیوټر ساينس دی چپټر نمبر 2 مونږ شروع کړو په پیج نمبر 29 باندې. زموږ سره نننی ټاپک دی کټ کاپی پیسټ ا فایل فولډر اور شارټ کټ. چې کټ آپشن به مونږه سټیم کې استعمالو، کاپی آپشن چې دا به مونږ په کم ټایم کې استعمالو، او پیسټ څه ته وایي. کټ آپشن به ال مونږ استعمالو چې کله مونږ یو فایل د یو فولډر نه بل فولډر ته ترانسفر کول غواړو، یعنی د اختیار فولډر نه راواخلو او بل فولډر کې کیدو. دې لپاره به مونږ کټ آپشن استعمالو. دا کاپی آپشن چې دی دا د دې اوریجنل فایل ډوپلیکیټ اغستو لپاره به مونږ کاپی آپشن دا به استعمالو. او پیسټ آپشن به ال مونږ پریس کوو چې کله ته دغه فایل کو هغه تا کټ کړی وي او کو کاپی کړی وي، دا چې ته په کوم ځای کې خودل غواړي د هغې لپاره به ته پیسټ آپشن استعمالي. دا به ان شاء الله پریکټیکل کو. راځي چې پیل د تیوري وایو. There are three basic steps used for cutting, copying and pasting a file, folder or a shortcut. چې کله ته یو فایل کټ کول غواړې، کو کاپی کول غواړې او کو پیسټ کول غواړې، دې لپاره بنیادی درې سټیپونه دي. اولنی سټیپ select an atom. وی دا اټم چې دغه وته سلیکټ کی، وته کټ کول غواړې او کاپی کول غواړې، پیله به دغه اټم سلیکټ کی چې کوم یو اټم تر دغه زینا یا کټ کول غواړې یا کاپی کول غواړې. دویم right click your selection and choose cut or copy option from the context menu. بیا چې کله ته دغه اټم سلیکټ کې دا غینه پس په د ماوس دا رائټ بٹن چې دا به کلیک کی، دا ته به یو کنټیکس مینو راشي، پای کې به ډیر زیات آپشن وي. نو په هغې کې به ته یا کاپی آپشن وي چې کله ته کاپی کول غواړې، او کو پرس کنه ته کټ کول غواړې نو بیا به کټ آپشن دباو کې. بیا رائټ کلیک the atoms destination and choose paste. د دې نه پس به تاسو بیا رائټ کلیک وکړئ په هغه ځای باندې چې په کوم ځای ته دغه فایل لیږل غواړئ، او په هغې کې بیا د پیسټ آپشن چې دی دا بیا پریس کړئ. use cut when you want to move something. دا کټ دا آپشن به ال مونږ استعمالو چې کله مونږ یو فایل د یو ځای نه بل ځای ته ترانسفر کول غواړو، منتقل کول غواړو. use copy when you want to duplicate something. او کاپی دا آپشن به ال مونږ استعمالو چې کله ته د یو فایل ډوپلیکیټ چې دی هغه بل ځای ته لیږل غواړې، یعنی د اوریجنل فایل په خپل ځای باندې پروت وي، د دې ډوپلیکیټ چې دا ورته په بل ځای کې سیو کړي. نو د اوریجنل فایل ترانسفر کول لپاره کټ آپشن دی، او د اوریجنل فایل د ډوپلیکیټ اغوستو لپاره کاپی آپشن چې دا به مونږ استعمالو. راځي چې دا وګورو چې دا کاپی څنګه کیږي او دا کټ آپشن څنګه کیږي. هم دا زموږ سره یو فولډر دی، په دې کې دا زفیا دا یو سافټویر دی، دا زه پیله کاپی کوم یو بل فولډر ته. نو د کاپی دا آپشن چې دی دا د اوریجنل فایل په دې ځای باندې پاتې، د دې صرف کاپی چې دا او بل فولډر ته لاړ شي. او کاپی دا آپشن براړو ما څنګه دا فایل دی، د دې د پاس ماوس دا ایرو چې دا وراولم، او بیا به د دې ماوس رائټ بٹن چې دا کلیک کوم. چې کله دا کلیک کوم ماته مختلف آپشن رالل، د کنټیکس مینو وي، په دې کې به زه د کاپی دا آپشن چې دا سلیکټ کوم. دا مې سلیکټ کو. اوس چې کوم فولډر ته دا زه وړل غواړم، هغه فولډر چې دی هغه به زه راوړم. دا زما سره یو فولډر دی، فولډر ډي. دلته به زه اوس هغه سافټویر چې دی هغه راوستل غواړم. چې کله زه دلته راولم نو دلته به دا پیسټ دا آپشن چې دی دا ووهم. ټیک شو، زما سره دا سافټویر راغی. اوس کو زه دا د دې ځای نه بل ځای ته ترانسفر کول غواړم د کټ آپشن په ذریعه باندې، نو بیا به د دې ځای نه ختمیږي او هغه بل ځای ته به دا ځي. لکه په دې باندې بیا زه رائټ کلیک وهم او کټ آپشن چې دا سلیکټ کړم. نو اوس ګور دا داسې مده غونته کې شو. نو چې دا زه کله بل ځای ته بوځم که نه، فار اګزامپل زه یې ډیسکټاپ ته راولم، نو په ډیسکټاپ ته چې کله موږ دلته دا پیسټ کول غواړو، نو په یو خالي ځای باندې ما د ماوس دا رائټ کلیک ووهئ، تاسو ته به ورکوټ غوندې کې مینو راشي، په دې کې به دا پیسټ چې دی دا آپشن سلیکټ کړي. نو اوس د هغه ځای نه دلته رالی او دا فولډر نه اوس ختمه شوي. د زموږ سره هغه فولډر د ځای نه ختمه شوه. نو د کټ په ذریعه باندې یو فایل چې دی هغه مونږ د خپل ځای نه بل ځای ته ترانسفر کوو، او د کاپی آپشن په ذریعه باندې مونږ دغه ډوپلیکیټ چې دی هغه دغه ځای نه بل ځای ته اړوو. اوس تاسو وګورئ که دوباره تاسو اف فولډر ته لاړ شئ، د دې ځای نه مونږ کاپی کړی نو دې ځای نه ختم نه شو. خو د ډي فولډر نه بیا چې کله مونږ ډیسکټاپ ته لیږو، نو د هغې نه بیا مونږ کټ کړو، نو د ډي آپشن نه ختم شو بیا. ټیک ده. نو چې کله تاسو کاپی ووهئ که نه، د کاپی په ذریعه باندې چې کوم فایل تاسو ترانسفر کوئ، نو اوریجنل فایل به نه ختمیږي،
او د کټ په ذریعه باندې کله تاسو ترانسفر کوئ نو اوریجنل فایل به د خپل ځینه ختمی کټ کیږي با Do you know कि आप जानते हैं context menu is a short menu which is available through right mouse click on the corresponding text image and give relevant option to choose from. Context menu هغه menu ده چې کله تاسو د یو فایل د پاسه د ماوس د رائټ بټن چې دا کلیک کړئ تاسو دغه شانتي آپشن راشي دې ته مونږ context menu وایي. په دلته مونږ یو څو ټیپس راکړي دي. Hold down control and press X to cut or C to copy. د یو فایل د کټ کول لپاره چې کوم شارټ کټ استعمالیږي هغه دی کنټرول پلس ایکس لکه تاسو پیله کنټرول بټن چې دا پریس کړئ او بیا وسره ایکس دا فایل چې دا به کټ شي او کو پرس کا کاپی کول غواړئ پیله به هغه فایل چې هغه سلیکټ کړئ بیا به د هغې نه پس کنټرول سی وهئ دغه فایل به کاپی شي او چې به کوم ځای کې تاسو پیسټ کول غواړئ نو هولډ ډاون کنټرول اینډ پریس وی ټو پیسټ او په کوم ځای کې تاسو پیسټ کول غواړئ نو کنټرول پلس وی نو د کټ کول لپاره شارټ کټ چې دی هغه کنټرول ایکس دی د کاپی کول لپاره کنټرول پلس سی دی او د پیسټ کول لپاره کنټرول وی دی. بیا زموږ سره یو بل ټاپک دی ډیلیټ ا فایل فولډر ان شارټ کټ. مونږ د خپل کمپیوټر نه یو فایل یو فولډر یا یو ویډیو اډیو چې دا غو ډیلیټ کولم شو. If you do not want a specific file or folder you can delete or remove it. وی په پرس کې یو فایل دی هغه تاسو په کار نه دی نو تاسو د خپل کمپیوټر نه ډیلیټ کولی شئ. ټو ډیلیټ ا فایل اور فولډر د یو فایل یا د فولډر د ډیلیټ کول لپاره درې سټیپونه دي. سلیکټ اینڈ رائټ کلیک اینڈ ایټم فایل اور فولډر ټو ډیلیټ. چې کوم یو فایل یا فولډر تاسو ډیلیټ کول غواړئ پیله به هغه سلیکټ کړئ بیا به د ماوس د رائټ بټن کلیک کړئ. A menu will appear. Select the option delete. تاسو ته به یو مینو راشي کنټیکس مینو پای کې به تاسو ډیلیټ آپشن چې دا وګورئ چې کله تاسو د ډیلیټ دا آپشن سلیکټ کړئ دا غي نه پس به تاسو ته به یو بل وینډو کولاو شي. A new window will appear for confirmation of the action. یو نوې وینډو به تاسو ته کولاو شي چې آیا ته دا فایل پر اشتیا باندې ډیلیټ کول غواړئ او کنه په خطا کې. Click yes if you want to delete or no if you cancel your action. وی کو پرس کا ته دا فایل ډیلیټ کول غواړئ نو بیا تاسو yes سلیکټ کړئ او کو پرس کا ډیلیټ کول نه غواړئ نو بیا نو سلیکټ کړئ. راځئ چې دا پروسس وکړو. مونږ به لاړ شو ډیسکټاپ ته. په ډیسکټاپ باندې دا زما سره یو ورکوډ غوندې فایل دی ټیک ده. په دې باندې به زه رائټ کلیک وهم د ماوس دا زموږ سره راغی. په دې کې د ډیلیټ آپشن چې دی دا به سلیکټ کړئ بس دا ختم شو. پرس دا زما سره یو بل فایل دی د ماوس رائټ کلیک ووهئ تاسو ته به آپشن راشي. په دې آپشن کې به تاسو دا ډیلیټ دا بټن چې دا به کلیک کړئ بس دا فایل ختم شو ټیک ده. بیا موږ یو بل ټیپ راکړی دی ریسایکل بن از ا ټیمپرری سټوریج لوکیشن فار ډیلیټ ایټمز. په هر یو کمپیوټر کې چې دا ریسایکل بن یو خاص فولډر دا ټیمپرری سټوریج لوکیشن دی. په دې کې هغه څیزونه پراته وي چې کوم موږ ډیلیټ کړي وي نو که فرض کې ستانه په خطا کې یو څیز ډیلیټ شوی وي او هغه ریسایکل بن کې پروت وي نو هغه ته دوباره ریکور کولی شي. زموږ دا بل ټاپک هم د دغې باره کې دی ریسټور ا ډیلیټډ فایل فولډر اور شارټ کټ. یو فایل یو فولډر دی چې هغه تا ډیلیټ کړی دی او هغه ریسایکل بن ته تللی دی نو هغه به ته څنګه ریسټور کړي. ډبل کلیک د ریسایکل بن آیکن آن ډیسکټاپ. You can see deleted atom in the recycle bin. په ډیسکټاپ باندې به تاسو له ریسایکل بن درکړی وي هغه ریسایکل بن باندې به تاسو د ماوس د لیفت بټن چې دا به ډبل کلیک ووهئ دوه پیرې به پریس کړئ تاسو ته به ریسایکل بن کولاو شي. په ریسایکل بن کې به هغه ټول ایټم تاسو ته ښکاري چې کوم تاسو ډیلیټ کړی وي. رائټ کلیک آن د فایل چې کوم یو فایل ته ریسټور کول غواړئ په باندې به رائټ کلیک ووهئ. مینو ویل اپیر تاسو ته به یو کنټیکس مینو ظاهر شي. سلیکټ د ریسټور هغې باندې به تاسو ریسټور آپشن سلیکټ کړئ. آپشن ټو ریسټور ان ایټم ټو اټس اوریجنل لوکیشن. دا آپشن به ته راشي چې لکه دا خپل فایل خپل اوریجنل لوکیشن ته ریسټور کول غواړئ او کنه. راځئ چې وګورو. دا زموږ سره دی ریسایکل بن دا آیکن دی په دې باندې ډبل کلیک ووهئ. وختي ما یو دوه فایلونه ډیلیټ کړي کنه یو دا ای فایل او یو دا رجسټر فایل
نو په دې کې اوس زه یو فایل چې دی هغه ریسټور کول غواړم. نو زه به په دې ای فایل باندې کلیک وهم، د ماوس دا رایټ بټن چې دا به کلیک کړم، دلته دا ټکي راغی ریسټور. نو چې څنګه زه ریسټور وهم دا به واپس خپل اوریجنل ځای ته ریسټور شي. د دې ځای نه ختم شو او ډیسکټاپ ته به راغلی وي. دا فایل دی، دا فایل ټیک شو. د یو فایل د ریسټور کولو ډېر زیات اسانه طریقه ده چې کله ستاسو نه یو فایل ډیلیټ شوی وي، په خطا کې هم ډیلیټ کړی وي یا په خپل هم ډیلیټ کړی وي، هغه فایل بیا ستاسو په کار شو، تاسو به لاړ شئ ریسایکل بین ته. په ریسایکل بین کې به د هغه فایل د پاسه د ماوس د رایټ بټن چې دا به کلیک کوئ، تاسو ته به راشي ریسټور به پریس کوئ، هغه فایل به دوباره خپل اوریجنل لوکیشن ته راشي. Alternatively, rather than pressing delete, pressing shift delete will permanently delete the file. The file will not be moved to recycle bin but delete directly. کله چې تاسو یو فایل ډیلیټ کوئ او هغه تاسو په شفت ډیلیټ باندې ډیلیټ کړئ، لکه پیلم شفت پریس کو د شفت دا بټن او بیا هم پسې ډیلیټ دا بټن پریس کړه، دغه فایل چې دا به اوس ریسایکل بین ته نه ځي بلکې دا به ډایرکټ د دې کمپیوټر نه ختمیږي. فار ایگزامپل زما سره دا کیپچر چې دی دا یو فایل دی، دا ما سلیکټ کو او زه د کیبورډ شفت او بیا ورپسې ډیلیټ بټن وخم، دا به د دې نه پرمننټلی ختمیږي. اوس ماته یو آپشن راغی، آر یو شور یو وانټ ټو پرمننټلی ډیلیټ دس فایل، وی آیا ته دا فایل پرمننټلی ډیلیټ کول غواړې، مطلب لکه چې ریسایکل بین ته لاړ نشي. زه ته هم چې یس، نو فایل د دې نه ختم شو، ریسایکل بین ته اوس نه ویدلی. زموږ سره ریسایکل بین دی، هغه فایل اوس دلته نشته او ډایرکټ لاړ ختم شو. دا اوس زموږ د نن ورځې ټاپیکونه، نن مونږ 3 ټاپیکونه کور کړ. په اولني ټاپک کې مونږ کاپي کټ او پیسټ زده کړل، په دویم ټاپک کې مونږ ډیلیټ ا فایل فولډر دا هم زده کړل، او په دریم ټاپک کې مونږ ریسټور ا ډیلیټډ فایل فولډر دا زده کړل. امید لرم تاسو به دا زده کړی وي او دا ویډیو به خوښ شوی وي. تر د بل ویډیو لیکچر پورې ښاد او باد او بریالي اوسئ. د الله په امان.